बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ता او वर्ड کې غواړم تاسو ته هوم ټب کې فند ګروپ همداسې پسې مخته لاړ شو. نو اول نمبر ګروپ دلته موږ تاسو سره څه دی فند څه ته ویل کېږي راځه فند از a collection of some text styles. فند ته بل نوم کالیګرافي ویل کېږي. څه کالیګرافي دا کالیګرافي خپل چې دی دا یو غټ فن دی یو غټ هنر دی. اکثره کسان عمده تنه فیل دي عمده کالیګرافي برخه کې کار کوي عمده کالیګرافي برخه کې څه کوي کار کوي. تاسو بدلتم کتلی وشته دی کنه دلته موږ تاسو ورته څه وایو خطاط ورته وایو کنه خطاط رسام ډراور پینټر. نو دغه کسان د دوی دا کوم فن چې وي دی د به څه ویل کېږي کالیګرافي. او د دوی سره چې کوم دا لیکل کوي مختلف قسمه سټایلونو کې هغه سټایل ته به فنټ ویل کېږي. صحیح ده. نو کمپیوټر کې هم دا ډېر ځانګړی رول لري ډېر اهمیت لري چې کله تاسو یو ټیکسټ لیکئ نو هغه چې کله تاسو پرنټوئ نو په کار دا وي چې د هغه ټیکسټ لپاره ستاسو ښه فنټ کارولی وي څومره برجسته او څومره کلیر فنټ تاسو کارولی وي هماغومره به هغه پرنټینګ کې ښه راځي. صحیح ده. نو تاسو به ګورئ که نه یو د اعلانات خلک جوړوي یو طرف ته بل طرف ته مختلف قسمه نو هغې کې مختلف قسمه ډیزاین فنټ کارولی شوی وي. فنټ لکه څنګه چې تاسو په کمپیوټر کې نورې سافټویر انسټالوئ همداسې فنټ هم انسټالیږي خو د فنټ انسټالیشن ډېر سمپل وي. سمپلی بس تاسو فولډر نه راواخلئ له انټرنیټ نه یو ځای نه بل ځای نه راواخلئ او لاړ شي کنټرول پینل ته. نو انسټالیشن دا موضوعګانې خو د وینډوز خبره ده. بس سمپلی دا فنټ فولډر راواخلئ او هغې ځای نه هغه فنټ دلته کې کاپي کوئ کاپي هم شي او ډایرکټ انسټال هم شي کاپي هم شي او ډایرکټ تاسو سره انسټال شي. نو فونټ باندې څه لیمټ نشته دی چې څومره تاسو په خپل کمپیوټر کې غواړئ انسټال کړئ انسټالولی شئ دې باندې څه لیمټ نشته دی. دې کې ګورئ موږ سره دا فنټ لیست دی. فنټ لپاره د یو ګروپ موږ دلته مایکروسافټ ورډ کې لرو او دلته کې دا وګورئ دا موږ تاسو سره فنټ لیست دی. نو اول که چیرې تاسو د ټیکسټ سټایل بدلوئ فار ګورئ اگزامپل لپاره زه دا ځای داسې سلیکټ کوم. نو دلته ګورئ چې کله تاسو سلیکشن واخلئ نو مختلف قسم فنټ تاسو کارولی شي. دا ګورئ تاسو د انټرنیټ نه ځان لپاره ډاونلوډولی شئ په سی ډیز کې راځي خپله فنډ په نوم باندې سی ډیانې میلاویږي سی ډي ډي وي ډي بازار کې هغې ځای نه تاسو اخیستلی شئ خو ستاسو به ډېر نه پکارېږي. د هغه کسانو فنډ ډېر پکارېږي چې کومه دا کالیګرافي کوي یا ګرافیک ډیزاینر وي فوټوشاپ کورلډا وغیره دای کړي وي پرنټینګ پریس کې چیرته کار کوي چیرته ټي وي کې کار کوي هغو کسانو لپاره ډېر استعمالیږي. نارملی نور کسان چې کمپیوټر برخه کې نور پروګرامونو کې کار کوي هغو لپاره څه ناڅه فنټ خپله وینډو کې راغلی بس بیا موږ تاسو همدې فنټونو نه کار اخلو. وینډو سره هم څه ناڅه تقریبا 1.5 نه زیات فنټ تاسو درکوي نو دې کې هم قسم قسم فنټ وي تاسو د دې نه کارولی شئ. نو دلته کې اول نمبر کمانډ دا ده چې تاسو د خپل څه وکړئ فنډ چینج کړئ خپل فنډ ځان لپاره چینج کړئ. نو مختلف قسمه کارولی شئ. فار ایگزامپل که دلته کې زه داسې ولیکم چې کابل انټرنیشنل نو ګورئ دا ټیکسټ چې که چېرته زه کلیک کړم او رایټ طرف ته راوړم کنټرول آر کیبورډ نه پریس کړئ رایټ طرف ته به راشي. زما دې کې هدف دا دی چې تاسو مختلف قسمه سټایل وګورئ. مایکروسافټ ورډ 2014 کې دا یو سهولت دی چې مخکې له دې نه چې هغه فنډ تاسو دلته د لیکلو باندې امپلیمنټ کړئ د هغې یو ویو تاسو اول کتلی شئ او د ویو ته لایف ریویو ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي لایف ریویو. نو تاسو لایف اول دا کتلی شئ او هغې نه کله چې ستاسو کوم فنډ خوښ شي خپل لیکلو لپاره بیا بس انټر پریس کړئ یا کلیک کړئ هماغه فنډ به تاسو سره څه شي راشي. دا فنډ د ټولو ژبو لپاره وي لکه د پښتو لپاره دری لپاره انګلیش لپاره عربیک لپاره چاینیز لپاره جاپانیز نو مختلف قسمه د فونټونه شته دي.
نو ګورې دا دومره فنټ موږ تاسو سره خپله دا وینډو کې راځي خان دا موږ چېرته انسټال کړي نه دي خپله وینډو کې راځي تاسو ځان لپاره نور هم ډاونلوډولی شئ بیا دې کې د سیمبول لپاره سیمبلز چې کوم دي د هغې خپل څه فنټ وي ګورئ ویډینګ ته راځئ وینډینګز ته او دلته وینډینګز ته او بیا دلته کې وګورئ سیمبلز ته که چیرې تاسو لاړ شئ سیمبل دا سیمبل کې مختلف قسمه سیمبل تاسو ته درکوي نو دا مختلف قسمه فنډ دي تاسو خپل لیکلو ته کاروئ عام چې موږ تاسو سره ګورئ په وورډ کې دا کوم ټیکسټ چې موږ تاسو لیکو دو برخو نه جوړ شوی وي یو ته هیډینګ ویل کېږي او بل ته ویل کېږي باډي بل ته څه ویل کېږي باډي نو ګورئ دا هیډینګ شو که نه دا باډي شو باډي لکه تاسو د یو ټایټل مربوط موضوع لیکئ هغه موضوع د څه ویل کېږي باډي ورته ویل کېږي او هیډینګ د عنوان ته ویل کېږي هیډینګ څه ته ویل کېږي عنوان د فنډ ډېر زیات استعمال چې وي هغه هیډینګ برخه کې وي نارمل چې موږ تاسو سره کوم ټیکس وي هغه ټیکس کې موږ ډېر نه استعمالو ټیکس موږ کوشش کوو چې نارمل سټایل ولري صحیح ده خو عنوان کې بیا د دې استعمال ډېر وي هیډینګ کې د دې استعمال ډېر وي که چیرې تاسو سره ګورئ اکثره موږ تاسو سره کتابونه بوکس تاسو وګورئ هغې کې دا باډي ټیکس چې کوم دي دا پرګرافس دیو باندې خاص ډیزاین نه یې اپلای شوی هغه کسان سیمپل لیکي خو کوم چې هیډینګس وي عنوان وي نو عنوان ته تاسو مختلف قسمه فنډ کارولی شئ دلته به زه تاسو د یو څو مشهورو فنټونو نومونه لیکم چې کوم ډېر زیات کارولی کېږي یو ته ویل کېږي ټایم نیو رومانس دا یو فنډ ډېر کارولی کېږي د دې څه سټایل دی نو دلته تاسو راشئ د کوس د برخې ته راشئ او ډایرکټ دلته کې ولیکئ ټایم او بیا پسې انټر کړئ نو دا ټایم نیو رومان شو صحیح شو بل یو فنډ چې کوم ډېر کارولی کېږي ایریل په نوم باندې دی دا یو فنډ دا هم ډېر کلیر سټایل لري دا ډېر کارولی کېږي نو دا موږ سره ایریل سټایل شو بل فنډ چې ډېر زیات کارولی کېږي هغې ته کامبریا ویل کېږي کامبریا نو دا به زه انتخاب کوم ګورئ دلته کې راشي سمپلی کلیک کوئ همغه فنډ نوم یو څه حصه ولیکئ او دا کرسر دې طرف ته راولئ او انټر کوئ نو هغې هغه سټایل تاسو سره څه شي قبول شي که په دې طریقه نه شي کولی بس صرف دلته کې سرچ کوئ او سرچ نه وروسته هغه فنډ بس تاسو مخې ته راشي کلیک کوئ پې تاسو هغه لیکلو باندې به څه شي تطبیق شي د دې هر څه خپل خپل خصوصیت وي کله چېرته تاسو نمبر لیکئ که نه لکه فون نمبر لیکئ مثلا مختلف قسمه نمبر یې لیکئ نو هغې لپاره بیا موږ تاسو کوم یو فنډ ډېر کارو پرنټینګ کې کم یو برجسته راځي په ډیزاین کې ډېر کارولی کېږي هغې ته ایجنسي بي ویل کېږي ایجنسي اف بي نو ګورئ دا یو فنډ تاسو به کتلي وي اکثره کسان چې براشرې بوکس پلیټس وغیره دا غټ لوحې تاسو ګورئ هلته کې نمبر یې اکثره دې سټایل کې کسان لیکي صحیح ده که دې سټایل کې تاسو یو ټیکس ولیکئ نو ټیکس هم ښه راځي ټیکس هم تاسو سره ښه راځي فار ایگزامپل زه دلته لیکم خان نو ګوره ټیکس لپاره هم ښه مناسب دی خو نمبرو لپاره بهترین دی که چېرته تاسو عربیک یا مثلا پښتو یا مثلا دری یا فرژن لیکنې کوئ نو هغې لپاره مناسب فنډ چې دی هغې ته ایډابي عربیک ویل کېږي ایډابي عربیک دا یو ډېر استعمالیږي نو څو ګورئ که دلته کې زه چېرته راشم لنګویج پښتو ته چینج کړم الټ شیپ بټن پریس کړئ ستاسو کیبورډ څه ته چینجېږي پښتو ته یا که نورې لنګویج تاسو سره اډ وي هغې ته هم تاسو سره چینج شي دلته کې که زه چېرته ولیکم چې فار ایگزامپل افغانستان صحیح ده نو دا کوم فنډ کې دی فی الحال ایریل دی ایریل نارمل فنډ دی ډېر استعمالیږي که زه غواړم چې دې ته سپیشل خاص یو پښتو فنډ واخلم نو تاسو ایډابي عربیک وکاروئ خو دا تاسو سره نارمل نه وي ښه دا تاسو سره نه وي دا به انسټالوئ نو ګورئ ما سره دا ځلې اوس چې وینډوز نوي انسټاله شوی دی کې نشته دی ښه نو دا به تاسو انسټالوئ انسټالیشن لپاره ما سره دلته کې ګورئ پښتو فنډ شته دی او زه به راواخلم دا زه به لاړ شم سافټویر برخې ته او سافټویر کې به دلته کې زه ولیکم چې فنډ نو ګورئ ما سره مختلف قسمه فنډ شته دی پښتو سټنډرډ فنډ شته دی عربیک هم شته او دا فنډ هم شته او دارنګې ګورئ مختلف قسمه پښتو پرژن میکس هم شته نو تاسو به زه طریقه صرف د فنډ د انسټالیشن وښیم ځکه دا موضوع پته نه لګي چې تاسو ته وینډوز کې شوې ده که نه ده شوې
نو زه به دا ډیسکټاپ ته ایکسټراکټ کما انسټالیشن طریقه به هم تاسو ویډیو کې راشي زده به کوي او بیا چې څومره فنټونه انسټالولی شي نو دا یې سیټ اپ شو ما سره او ډبل کلیک کوم دا به ما سره انسټال شي چیرته به انسټال شي سی ټیم کې زه دلته نه غواړم ډیسکټاپ کې ورته فولډر جوړوم چیرته ډیسکټاپ کې نو سی ډرایو کې او سی ډرایو کې اوکې و ما غځې کې دی یو ملته پسې ورځو لیو اټ ایکسټراکټ یې کوي بس داسې دا ما سره څه فنټونه دي ښه خو دا لا انسټال نه دي موږ صرف د سیټ اپ نه بهر کړه څه مو کړه سیټ اپ نه بهر کړه انټرنیټ نه کله تاسو فنټ ډاونلوډ کړئ یا د نورو سی ډي ایم نه کاپي کړئ هغه به سیټ اپ نه لري هغه د سیټ اپ ورته موږ جوړه کړې چې وایرس یې ونه وایي صحیح ده نو ګورئ د وایرس نه بچ وي نو دا ګورئ موږ سره مختلف قسمه فنټ دي د انسټالیشن لپاره سمپل تاسو څه طریقه کوئ که دا ټول انسټالوئ خو ټول سلیکټ کړئ او که نه دې کې ستاسو یو فنټ پکار وي چې صرف هماغه ما سره انسټال شي نو هغه اول دلته کې سرچ کړئ چې دا فنټ کې دې چې تاسو سره وي نو دې کې ما سره نشته دی خو طریقه به تاسو زده کړئ را به شي کنټرول پینل ته کنټرول پینل را خلاص کړئ او دا فنټ والا فولډر را خلاص کړئ دا فولډر به زه دې سیټ ته راولم او دا کوم چې موږ اوس انسټالو دا به دې سیټ ته راولم سمپلی کنټرول ا ټول داسې انتخاب کړئ اول کنټرول پینل آیټم فنټ دی فولډر ته داسې ډریګ بس دا به تاسو سره ډایرکټ انسټال شي کاپي به هم شي هلته کې او انسټال به هم شي دا د فنټ انسټالیشن طریقه شو صحیح ده اوس مونږ چې کوم نوي فنټونه انسټال کړه دا څه په نوم باندې بیجي په نوم باندې دي څه خو پښتو فنټ دي خو چا خپل نوم ورکړی بیجي باریم وغیره هر څه چې دي نو څه ګورئ دا به تاسو سره هلته مایکروسافټ ورډ کې په لیست کې هغه فنټ لیست چې موږ سره و هلته کې به تاسو سره اډ شوي وي خو د دې لپاره تاسو باید ورډ یو ځل ریسټارټ کړئ داسې بند یې کړئ او بیرته یې رن کړئ تر څو هغه لیست کې هغه راواخلي اوس که دلته کې زه ولیکم فار ایگزامپل کابل انټرنیشنل ایجوکیشنل سنټر ټول به داسې انتخاب کو سنټر پوزیشن ته به وي چې لږ به سایز غټ کړو څه په نوم باندې بیجي ګورئ دلته ما سره راغله اوس وګورئ دې کې څه اضافي زبردست شانتي سټایل راغله که نه داسې خو دا بیجي خو مونږ تاسو پښتو فنټ دي که نه نو که پښتو لیکنو کې هغې باندې هغې ته هم دا خپل سټایل ورکوي او که تاسو سره انګلیش کې لیکل وي نو انګلیش لیکلو لپاره هم دی هغې ته خپل سټایل ورکوي ها ګورئ دا یو لیکل دي استاد دې ته یو څه خاص سټایل ورکړه فی الحال ایریل دی یعنې نارمل دی ها زما خیال دی پښتو نه و هغه بس هسې نوم یې ورکړی و ښه چېرته نه ما هم کاپي کړي خو پته یې نه لګېږي ښه خیر د دې سټایل به زه دا ټکس به داسې انتخاب او دلته لکه زه غواړم ټایم نیو رومانس ته چینج نو هغه سټایل کې لږ زره چینجز اوس وشو دا دی ټکس مخ ته سلیکټ نه و که نه نو ګورئ زبردسته شانتي دي تاسو دې کې ګورئ چې کوم یو پرنټینګ کې ښه راځي کوم یو برجسته دی کلیر دی بس هغه تاسو راولئ څه کوئ هغه تاسو ځان لپاره راولئ ښه فنټ باندې خو پوهېدلی دې نه به سلیکټ کې راشي اوس د فنټ تاسو سره سایز دی داسې انتخاب کړئ څومره سایز ورکوئ دې نه تاسو سایز ورکولی شئ اتو نه نیولي دوه وې پورې دا سټنډرډ سایز دی نو زیات و کم که چېرته تاسو غواړئ نو تاسو به راشئ دلته کې ډایرکټ ورته ټایپ کړئ لکه زه غواړم 100 دې وي 50 دې وي 40 دې وي انټر کړئ هغه فنټ سایز به تاسو سره راشي بیا دا فنټ څه اضافي سټایل هم لري لکه بولډ دي شي داسې ډبل شانتي ایټالیک دي شي لکه داسې لږ زره مایله انډرلاین دي شي لاندې د یو خط واچولی شي اضافي انډرلاین یې ستاسو په کار وي نو دلته کې مختلف قسمه سټایل دي کوم سټایل ستاسو خوښ وي بس دلته کې راواخلئ نو ګورئ ورډ چې دی تر ټولو قوي ورډ پروسیسر دی د ډیزاین لپاره بهترین دی لکه دا کمانډونه دا خبرې هلته کې تاسو سره په ورپډ کې په نوټ پډ کې نشته دی د انډرلاین لپاره کالر انتخابوئ نو دی کالر شو کوم ډول کالر ستاسو خوښ وي بس سمپلي هغه هلته انتخاب نه غواړئ نن یې کوئ بس انډرلاین به ختم شي
د دې دغه شارټکټ هم زده کړئ. کله تاسو غواړئ یو فونټ بولډ کړئ کنټرول بي د کیبورډ نه پریس کړئ. کله غواړئ چې ایټالیک کې کنټرول آی، که انډرلاین غواړئ کنټرول یو، که ختموئ هم دغه شارټکټ به تاسو پریس کوئ. د دې نه وروسته کې تاسو یو لیکل کړي وي او لیکل کې څه حصه بس سې راغلی وي، تاسو وایئ چې دا حصه به زه غواړم چې کسان ته معلومه شي چې دا حصه زموږ نه ده په کار، خو بس هسې دلته کې ټایپ کې راغلی ده، او یا دا حصه نو دې ته سټریټ تھرو ویل کېږي. تاسو به ګرامر بوکس کې لیدلی وي کوم ځای کې ګرامري غلطي مسټیک وغیره راغلی وي، هغې باندې یو لاین شانته کش کړی وي. ګورئ دغه حصه فار ایگزامپل غلطي لري، مسټیک لري، نو داسې کلک پې وکړئ، صحیح ده، دا به تاسو کتلی وي. هغه حصه به تاسو سره څه شي، هایلایټ شي. ګرامر بوکس کې راځي، نور بوکس کې داسې نه وي خاص. ښه، دې نه وروسته کې سوپر سکرپټ دی، سب سکرپټ دی. سوپر سکرپټ، سب سکرپټ، د دې دواړو وظیفې څه دي؟ وګورئ فار ایگزامپل که زه چېرته لیکم 2 او د 2 لپاره یو پاور لګوم، توان لګوم، نو څه یې که سوپر سکرپټ یې که، صحیح ده. که زه غواړم چې نه دغه 2 دی، د دې بل یو په بیس کې راشي، په قاعده کې دی راشي، په څه کې دی راشي؟ قاعده کې. نو اوس وګورئ که چیرې فار ایگزامپل تاسو د دې فنټ سایز ورته کموئ زیاتوئ، نو تاسو نه به دا ډېر ټایم نیسي، نو ولې یو کلیک کې بیس کې رانشي ما سره، نو دا لاندې ما سره بیس ته راغی. دې ته سب سکرپټ ویل کېږي. دې ته څه ویل کېږي؟ سب سکرپټ. تنا نمبرو لپاره نه دی ښه، ټیکس وغیره لپاره هم تاسو کارولی شئ. ټیکس لپاره هم بعضې ځایونو کې ټیکس ته کارولی کېږي. لکه زه لیکم فار ایگزامپل سیکنډ، څه لیکم؟ سیکنډ، نو ګورئ هغه ډایرکټ بره لاړو، صحیح ده. لکه زه لیکم چې فورټ، څه لیکم؟ نو تنا 4 ولیکم داسې او ټي ایچ سپیس پریس کوئ، هغه اټومیټیکلی څه شي؟ سوپر سکرپټ شي. که څه تاسو سبسکرپټ غواړئ، د دې دواړو تاسو شارټکټ زده کړئ ښه دی. ښه، نو ګورئ اول موږ سره سب سکرپټ دی، نو ما دلته څه لیکلي؟ ښه سوپر سکرپټ. د سوپر سکرپټ لپاره شارټکټ دی CTRL. وګورئ CTRL جمع، خپله د جمع علامه، CTRL جمع SHIFT او بیا د جمع علامه. او د دې لپاره شارټکټ دی CTRL جمع، خپل هم د جمع علامه. ګورئ فار ایگزامپل دلته کې زه لاندې راځم دیبل پیج ته، او دلته کې زه یو 2 نمبر یې لیکم داسې، سایز به لږ څه غټ کړم تاسو ته سکرین کې واضح معلوم شي. ښه، نو ګورئ دا که چېرته زه په سبسکرپټ کې غواړم، سوپر سکرپټ کې ساري، نو کنټرول شفټ ونیسئ او جمع علامه پریس کړئ. که نه که سبسکرپټ کې قاعده کې غواړئ، نو تاسو کنټرول تنا ونیسئ او د جمع علامه پریس کړئ، دا به لاندې لاړ شي. اټومیټیک به ځان هلته څه کړي؟ اډجسټ به کړي. نو مختلفو ځایونو کې د دې استعمال تاسو د دې نه کار اخیستلی شئ. سوپر سکرپټ، سبسکرپټ. ښه، دې نه وروسته کې د سوپر سکرپټ نه سبسکرپټ نه وروسته موږ تاسو سره فنټ انکریزینګ ډیکریزینګ دی. لکه زه دلته لیکم چې کابل انټرنیشنل، دا ټول داسې انتخابوم، ما ته انکریز یې که د دې فنټ سایز او ډیکریز یې که. ګورئ د دې نه لکه سټپ بای سټپ تاسو ته ځي، 20 شو، 2 پوینټ ستاسو سره د دې فنټ سایز څه کېږي؟ غټېږي، ورکوټی کېږي. شارټکټ کی ورته زده کړئ، 2-3 شارټکټ کیانې دي. CTRL جمع، دا بریکټس، دې طرف ته بریکټ چې دی دا به تاسو سره سایز ورکوټی کوي، او دې طرف ته چې دی دا به یې غټوي. بل شارټکټ دی CTRL جمع SHIFT او دا قوسونه، دې طرف ته به انکریز کوي، دې طرف ته به ډیکریز کوي. وګورئ که دا ټیکس ما داسې انتخاب کړي او زه د کیبورډ نه کنټرول بټن ونیسم او دا بټن پسې پریس کوم، څه کېږي؟ زیاتېږي. دا بټن چې کله پریس کوم کمیږي. کنټرول شفټ ونیسئ، بیا راشئ دې ته
زیات شو کنه او دې سره څه کا کمې کا دیزینه هم کولای شي دیزینه هم کولای شي بس دا څلور طریقې دي تاسو فونټ سایز ورډ کې کولای شي زیات او کم کړئ کله فونټ سایز هر څه تاسو زیات شوي وي غواړئ نارمل یې کړئ نو د کیبورډ نه به څه طریقه پریس کړئ CTRL جمع سپیس بټن به پریس کړئ لکه د دې ټیکسټ سایز هر سړی نارمل شي نو هغه څه شو موږ سره نارمل شو دې نه وروسته کې فونټ یا ټیکسټ افیکټ یا سټایلز دي اوس وګورئ تاسو غواړئ یو ډیزاینداره لیکل جوړ کړئ ټایټل داسې سټایل کې برابر کړئ چې هغه ځانګړی سټایل ولري خاص سټایل ولري خاص ځانګړنه ولري نو دلته کې بس راشي چیرته دلته دا ای چې ده نو ګورئ دې نه تاسو کلیک کړئ داسې اول خو دا ریډیمیډ یا بلټن سټایلونه دي چې تاسو د دې نه ورکولی شئ کله یو سټایل انتخاب کې بیا هغې کې چینجز هم راوستلی شئ آوټلاین ته راځئ آوټلاین کالر دی داسې وي داسې غواړم آوټلاین ګورئ موږ تاسو ټیکسټ چې دی څو قسمه کالرې لري او دا خبره تاسو یاد ساتئ یو فیلنګ کالر وي د ټیکسټ یا د فونټ داخلي رنګ ته فیلنګ کالر ویل کیږي بل ته آوټلاین کالر ویل کیږي چې اکم د ټیکسټ شاوخوا ته راځي بل ته ویل کیږي شیډو کالر چې د ټیکسټ سیوری ده شیډو ده نو دا مختلف قسمه کالرې دي تاسو چینجولی را چینجولی شئ وګورئ که چیرته زه دا یو ټیکسټ داسې زوم کړمه 3 قسمه کالر دې ته ورکولی شوي دي څو قسمه 3 دا یو بلک کالر چې دی دې ته فیلنګ کالر ویل کیږي دې ته څه ویل کیږي فیل کالر ورته ویل کیږي فیل کالر ډایرکټ تاسو دلته کې دغه ای ګوري دلته فونټ کالر دې نه تاسو سیټ کولی شئ کوم رنګ چې ستاسو خوښي بس سیټ کړئ دې نه بیا دې نه وروسته کې تاسو سره آوټلاین کالر دی او شیډو کالر دی نو شیډو کالر او آوټلاین کالر به تاسو د دې نه سیټ کولی شئ نو ګوري آوټلاین دغه یو کالر دی لکه زه دلته کې غواړم داسې بلو شانتې کالر دی واخلئ بل د دې شیډو د شیډو هغه شاته سیوری شانتې چې دی نو شیډو که تاسو سیټ کوئ د دې نه سیټ کولی شئ مخکې خو یو بل کالر کې وه خو زه اوس غواړم چې داسې ساده داسې یو سټایل دې ورکړي یا نه غواړئ بس هماغسې دایمي پرېږدئ بل ریفلیکشن دی د دې ټیکسټ انعکاس وي لاندې طرف ته بله طرف ته یو طرف ته هغه ټیکسټ داسې میرر شانتې سټایل واخلي صحیح ده نو دا تاسو د دې نه مختلف قسمه سټایل ورکولی شئ ریفلیکشنز ګوره مختلف قسمه بیا ګلو دی چې یو بل اضافي کالر دی دې ته ګلو ویل کیږي دې ته څه ویل کیږي ګلو لکه لایټینګ هم دې ته ویل کیږي لکه یو لایټ شانتې دی ټیکسټ ته تاسو لایټینګ ورکوئ څه ورکوئ لایټینګ یا ګلو مطلب لایټنس دې رنګونو کې ستاسو خوښ نشي دا دلته چې کوم دي اضافي ګلو غواړئ بس دې ځینه ورکړئ کوم رنګ ستاسو مرضي وي خوښ وي هماغه ګلو هلته ورکړئ یعنې فول کالر کې زه غواړم همدغسې نمبر ته هم تاسو سټایل ورکولی شئ ګورئ اګزامپل لپاره دلته کې د یو کس ما سره فون نمبر دی فون نمبر او تاسو دې نمبر ته څه سټایل ورکول غواړئ نو نمبر ته هم سټایل شته دی نمبر سټایل ته به پسې راځئ چیرته نمبر خو نمبر سټایل دومره ډېر افیکټیو نه وي ښه مؤثره نه وي ډېر استعمال نه لري کم استعمال لري ګوره داسې بیا که دلته کې راشئ وګورئ داسې یو سټایل غواړئ داسې مختلف قسمه بل لیګیچرز د لیګیچر په وروسته درسونو کې تاسو ووایئ د ټیکسټ ته یو شان خاص شانته سټایل ورکوي لکه زه ګورئ عموما پرګراف ته موږ تاسو کاروو لکه زه دلته کې راځم فار ایګزامپل یو 2 پرګرافه ماته راکړو داسې انتخاب کړه پرګراف به ټول داسې انتخاب دا لیګیچرز چې دي دا امریکن بوکس کې ډېر استعمالیږي امریکن کتابونه چې تاسو وګورئ هغې کې دا لیګیچر سټایل د لیکلو یا د ټیکسټ لپاره ډېر استعمال شوی وي نو دلته کې که چیرې تاسو لیګیچرز ته راشئ نو لیګیچر داسې یو خاص ځانګړی سټایل ورکوي وګورئ زه به زوم کړم تاسو به پته ولګي خوټي ته او بعضې حروفو ته زیات ورکوي دلته ګورئ دا دې سره داسې ونښتل شو که نه سی ته یو سټایل ورکوي بیا دې طرف ټول حروفو ته نه ورکوي ښه ټیو ته ډېر ورکوي داسې ګورئ مختلف قسمه تاسو سره راغله دلته هم سی ته سټایل ورکړی دی داسې
دلته ټي او اس د سره جوائن کړی دی صحیح ده نو استعمال لري ځینې ځایونو کې به تاسو کتلی وي دې ته لیګیچرز ویل کېږي پاراګراف کې عموما ډېر استعمالیږي تاسو ټایټل هیډینګ عنوان کې هم کارولی شئ مسله پکې نشته بیا لیګیچرز مختلف قسمه وي نن دي وي स्टैंडर्ड ऑनली दी वी यानी स्टैंडर्ड के हम स्टाइल न खुड़ी स्टैंडर्ड इन कॉन्टेक्चुअल दास यो स्टाइल दी वी खुदा का हिस्ट्रिकल डेर इस्तेमालीगी या आल लेगेचर्स बस दल तक की सुमरा बर खुदा लेगेचर्स ते जरूरत हुई आगा का खुदा डिफेंडिंग की सवाने फंड बांधे जनी फंटून की मुकम्मल डेर डेर स्टाइल वर्क की जनी की लेग स्टाइल वर्क फंड बाने हम सकई डिफेंड के نظری فند کې لیګیچرز هیڅ کار نه کوي تاسو لیګیچر سټایل اغیز نه اخیستی وي وغځنی فند کې بیا نه کارول کېږي نو کوم چې تاسو سره ټایم نیو رومانس ته دی کې اتمی کار کوي دی کې اوس ګوره ډېر استعمال شوی دی خدا بیا فند دومره کلیر نه دی واضح نه معلومیږي پکې ها لیګیچر باندې وپوهېدلې ها دین وروسته کې سټایل سیټ دی ګورئ مخکې چې تاسو دا څومره سټایلینګ وغیره وکړه د هغې یو هسټري تاسو سره جوړه شي څه جوړ شي هسټري شانته جوړ شي تاریخچه شانته جوړ شي تاسو داسې سټایل ورکړی داسې سټایل هم ورکړی هغه لیکل تاسو سره هلته ثبت شي دا یو کمانډ دومره مؤثر نه دی خاص استعمال نه لري ښه سټایل سیټ کم سټایل تاسو ورکړی دی نو هغه سټایل بس تاسو بیرته کې کله هسټري نه راواخلئ کله نشئ راخیستلی کار هم نه کوي دومره مهم کمانډ نه دی لیو اټ ها د دې نه وروسته کې دلته موږ سره سری سنټنس کیس دی تاسو یو جمله لیکئ یو څه لیکئ هغه کم کیس کې تاسو سره وي نو انګلیش کې خو عموما دوه قسمه کیس دي انګلیش کې څو قسمه کیس دي د ټایپنګ لپاره د لیکلو لپاره دوه قسمه کیس دي یو ته ویل کېږي سمال کیس او بل ته ویل کېږي لارج کیس نو سمال کیس داسې وي چې سمال ا نه واخله زیډه پورې او لارج کیس چې وي نو لارج ا نه واخله زیډه پورې حروف تاسو لیکئ نور اضافي مکس تاسو سره کیس راتللی شي لکه دلته کې فار ایگزامپل زه لیکم چې د کویک براون فاکس جمپس اوور د لیزي ډیوجي ټول داسې انتخاب کړئ وګورئ دلته کې که چېرته زه راشمه چېرته راشه پسې کیس مطابق خبره مونږ کولی که نه سنټنس کیس ته چینج که سنټنس کیس کې خو دا خپله دی مطلب د سنټنس کې اول یو حرف چې وي تاسو سره کپیټل وي نو ټول واړه راغلی وي لوور کیس ته چینج که ټول واړه حروفو ته چینج که اپر کیس ته چینج که ټول غټو حروفو ته چینج که capital each word د هر یو word د هر یوې کلمې اول حرف capital که داسې د دې اول حرف د دې اول حرف د دې اول حرف او ټګل کیس یې که دې ته ټګل کیس ویل کېږي یوزیج نه لري استعمال نه لري ښه ټګل کیس استعمال نه لري ښه د دې لپاره شارټکټ زده کړئ SHIF3 جمع F3 نو شفت او F3 بټن چې کله تاسو یو ځای پریس کوئ تاسو سره به څه کېږي دا کیس به چینجېږي دا شارټکټ دی د څه لپاره د کیس لپاره دا ټول داسې انتخاب کړئ کیبورډ ته لاړ شئ شفت F3 پسې پریس کوئ کیس چینجېږي را چینجېږي که نه که غواړئ چې ټول کپیټل شي د سره نو دا بل شارټکټ مو ورته زده کړئ CTRL جمع A دا بل شارټکټ دی کنټرول شفت A کنټرول پلس شیفټ پلس A نو ټول کپیټل شي د سره بیرته کلیک که ټول بیرته سمال شي سمال او تنا د دې دوه لپاره دا یو شارټکټ دی بل زما خیال دی کنټرول شفت کیو دی خو هغه بیا دې سټایل ته بدلوي دا سټایل نه استعمالیږي ښه د سمبل ته هر څه چینج کی هر څه ته چینج کی سمبل ته سره چینج کی یعنی فند دې چینجېږي د دې فند څه ته چینجېږي سمبل ته چینج کنټرول شفت کیو CTRL جمع
SHIFT جمع Q. نو دې سره هر څه تاسو سره سمبول ته چینج لکه تاسو یو ټیکس غواړئ څوک یې ونشي لوستلی چې دا ټیکس څه لپاره دی خو فنټ یې صرف چینج شي بیرته چې فنټ دوباره ټایم نیو رومانس ته کې هغه نارمل شي یو ټریک شانتې دی که نه یو سمپل شانتې ټریک دی ښه دې باندې خو انشاءالله تاسو پوه شوي یاستئ له دې نه وروسته کې هایلایټ دی هایلایټرز هایلایټر خو به تاسو استعمال کړي کتابو کې کسان هایلایټینګ کوي هایلایټرز وګورئ ایکول آر این ډي یونیورسټي کسان ډېر استعمالوي چې څوک کالج کې وي سکول بایس بیا نه کاروي سکول سټوډنټ کم کې استعمالوي هایلایټرز دا یو ټیکس ما ولیکو تاسو دا ټیکس یو بوکس یو چپټر وغیره لولئ بس دې حساب ته راغلی او دلته تاسو وایي چې بس نور سټاپ شي نو د کیبورډ نه کنټرول الټ اچ پسې پریس کړئ تاسو سره هغه څه شي هایلایټ به شي بیا بله ورځ ته راځئ دې حصې پورې لولئ کیبورډ نه کنټرول الټ اچ پسې پریس کړئ او که دې ځینه نشئ کولی شارکټ مو نه وي یاد بس دلته راشئ دې ځینه هایلایټ کړئ دې کالر کې مخستلی شي او نورو کالرو کې مخستلی شي ښه اوس وګورئ که چېرته داسې طریقه شوي وي چې تاسو مختلفو ځایانو کې هایلایټینګ کړي او هر یو جدا جدا بیرته کلیر کوئ نو تاسو نه به وخت ډېر نیسي که نه نو دې لپاره څه طریقه مونږ کوو فایل ته راځو آپشنز ته راځو او ډسپلی ته به راشو صحیح ده او دلته کې وګورئ ډسپلی کې دی دلته کې او دا دی شو هایلایټر مارکس نه ټیک مارک ایسته کې ټول به یو کلیک سره کلیر شي صحیح ده فایل آپشنز ډسپلی شو هایلایټر مارک راوله او ایسته کا راوله او ایسته کا شارکټ هم زده شو ورته CTRL جمع SHIFT جمع L ساري H ښه دې نه وروسته کې بیا تاسو سره څه دی تیمز دی یعنې د دې لیکلو شاته رنګ بیکګراوند کالر ساري دا خو فل کالر د بیکګراوند کالر را روان دی لنډ وخت کې تاسو به لولئ د ټیکس خپل لیکل وي ښه خپل رنګ وي دا کوم چې تاسو سره ټیکس دی د دې خپل کالر دی نو تاسو سمپل یو کالر هم اخیستلی شئ او د دې ځینه مور کې اضافي رنګونه هم ځان لپاره سیټ کولی شئ او دلته به تاسو یو ټریک هم وښیم وګورئ دا رنګونه واضح نه معلومیږي لرې دي سمپلی دلته یو ډبل کلیک کړئ فول سکرین به راشي هر یو رنګ به تاسو سره روښانه معلوم شي کسټم ته پسې راشه وګورئ دلته به دا رنګونه هم روښانه معلومیږي نو کوم رنګ چې ستاسو دلته خوښ شي اوکې کې بس هغه به تاسو سره ډایرکټ هغه لیکلو باندې راشي صحیح ده ښه د دې نه وروسته کې مور کالرز ته که چیرې لاړ شو مور کالر کې خو تاسو وپوهېدلي همدغه خبر ده ګریډینټ هم تاسو کولی شئ ګریډینټ ترکیبي مرکب کمپلیکس رنګونو ته ویل کېږي چې تاسو یو څو رنګه یو ځای کې هغه د لیکلو باندې امپلیمنټ کړئ نو څه ناڅه دلته خو خپله لایټ راغلی دي دا ویریشن مطلب جوړ راغلی ویریشن څه چې تاسو سره جوړ راغلی وي نه موږ دا نه غواړو خپل یو ګریډینټ جوړو نو مور ګریډینټ باندې کلیک کې دې طرف ته به دې فاینل به تاسو سره کړي او د پینل کې به ګریډینټ فیل واخلئ او بیا به دلته کې راشئ د سلایډر ته دا کوم چې دا هولډرې دي د هولډرو کې ټول تاسو ما اخلئ یو دوه پرېږدي او نور ډلیټ کې اضافه کولی زیاتولی هم شئ نو دلته کې راځو ویریشن خو موږ نه کارو خپل رنګونه جوړو د اول نمبر هولډر باندې کلیک کړئ او دلته کې راشئ دې ته دا یو کالر ورکړئ او بیا دلته کې راشئ دې ته دا کالر ورکړئ او دلته کې بیا راشئ دې ته دا کالر ورکړئ او تاسو سره سیټ شي هلته په سمپل کې تاسو ته معلومیږي هم که ستاسو خوښ نه وي بس رنګونه ورته چینجوئ را چینجوئ چې کوم ستاسو خوښ شي بس بیا هغې نه وروسته کې اوکې کوئ صحیح شو دې سټایل کې ستاسو خوښ نه وي نو ټایپ ته راشئ ریډیل یې کا نو دا ګوره یو طرف ته رنګونه بل طرف ته لاړه ریکټینګولر یې کا نو داسې ریکټینګل مربعي شکل کې راشي چارزولي او پیچ شکل کې ماته راکړه دې ته پیچ ویل کېږي صحیح ده ادرس شکل کې دا هولډر یو طرف ته دا رنګ زیاتوي بل طرف ته کمی داسې یو طرف ته ویسئ بل طرف ته ویسئ دغه رنګ دې لږ ضعیفه راشي نو ټرانسپیرنسي ورپسې کمه نو هغه لږ زره ضعیفه شو تیز یې که ماته داسې
روخانه کا او ډارک کا صحیح ده روخان او ډارک دا کالر دی لک برایټ وی او یا دی لایټ وی نو دا لایټنس ته د کالر نو دا تور ته چینج شو کنه نو زه خدا سي نه واړم تاسو داسې برابر کی برایټنس پس ختم کی هغه به فول شي تاسو او په دې دی باندې دلته کې بل هولډر هم پکار یو بل رنگ می اضافه کوي یا خو دی پلس هولډر باندې کلیک وکي یا اون دیږي کې ډبل کلیک وکي نو تاسو بل هولډر راشي او بس هغه هولډر کې رنگ ورته واچو دلته به امپلیمنٹ شي بیا داسې دا ترتیب کې سره کم هولډر کم رنگ هم نه خو ډیلیټ کې داسې هغه به تاسو سره شي ډیلیټ وشي ډیلیټ ولای هم شي نو دې نه تاسو مختلف قسمه سټایل کولای شي دا وروسته کې بیا امر روان دي ښه نو دا زموږ تاسو سره دا شو دین وروسته کې څه دی کلیر آل دی یعنی کلیر فارمټینګ دی لیکل تاسو نه پاکئ د لیکل نه تاسو ته فارمټ یعنی سټایل پاکئ اوس دلته کې موږ دی لیکل د مختلف شانت سټایل ورکړه دا غواړي کلیر کې بس دلته کلیک وکړئ هغه لیکل نو بس سټایل هر څه کلیر شي شارټکټ یې څه دی CTRL جمع مختم تاسو لیک سپیس بٹن کوم بٹن سپیس کله تاسو غواړئ لیکلو نه سټایل هر څه کلیر کړئ کنټرول سپیس بٹن بس هغه عادي حالت ته راشي څه شي عادي حالت ته تاسو راشي ښه دا د فند ګروپ شو موږ سره د نو وروسته پسې فند ګروپ کې د ورکوډ بٹن کې لاندې څه خبرې دي دی باندې تاسو سنا سکار وکما را به شو دلته کې مخکې ما تاسو ته شروع کې ویلي چې موږ تاسو ټیکس دوه حصې لري یو هیډینګز دی بل باډي ټیکس ده نو اوس وګورئ تاسو چې کله فند کاروئ فند هغه هیډینګ کې غواړئ که د دې ځای نه لکه هغه فند چې تاسو هغې ځای نه کاروئ دې ځای نه هم کارولی شئ خو چې کله تاسو ټیکس داسې انتخاب کړئ که هغې ته د هیډینګ سټایل ورکولی شوی وي نو تاسو دلته ولیکئ چې دې ته د هیډینګ سټایل ورکولی شوی دی او که چېرته کې د باډي سټایل وي مطلب نارمل ټیکس وي څه سټایل وغیره نه وي نو هلته بیا تاسو ته څه لیکي باډي نو ګورئ اوس دا ما سره باډي ده او دا باډي ټیکس شو ګورئ ما سره څه ولیکل باډي اوکې یعنې لاندې نو دا دلته نور سیم ټو سیم دا فند چې تاسو دلته ویلې هغه فندونه دې ځای نه هم چینجولی شئ لکه فار ایگزامپل زه غواړم ایجنسي FB خو دلته سرچینګ لږ مشکله سره کېږي تاسو به مکمل لیکئ ورته اوکې که هغه به ایجنسي FB ته چینج شي سیده بل ریګولر ایټالیک بولډ فنټ سایز ټول تاسو دا ویلې کامپلیکس سکرپټ دا څه لپاره دي دا لکه د انګلیش نه بغیر دا نورې څومره ژبې چې تاسو ګورئ هغې ته سکرپټینګ لنګویج ویل کېږي ګورئ انګلیش خپله سکرپټینګ لنګویج ده رشین سکرپټینګ لنګویج ده همداسې چې کوم ګلوبل پیژندل شوي ژبې دي هغې ته سکرپټینګ لنګویج ویل کېږي سکرپټ کوډ ته ویل کېږي څه ته ویل کېږي کوډینګ ته ویل کېږي لکه کسان پروګرام جوړوي یو څه بل څه جوړوي هغه کوډ چې لیکي لکه هغه HTML کوډ چې به موږ تاسو لیکلو نو هغې ته خو به موږ ډیزاین نه ورکوو که نه نو کوډ ته څوک ډیزاین نه ورکوي کله چې تاسو غواړئ سکرپټینګ ولیکئ نو دې ځای کې د سکرپټ لپاره به تاسو نارمل ډیزاین اخلئ نو دا حصه د سکرپټینګ لپاره د کوم کسان چې مثلا مایکروسافټ ورډ کې سکرپټ لیکي وغیره لیکي نور سمپلی هماغه د فند خبره د فند بس دې نه ورته انتخاب کړي ریګولر وغیره ها دا خو تاسو مخته ویلې فند کالر دی د فند رنګ دی کوم رنګ تاسو غواړئ وکړئ کې تاسو سره راشي سیده او دې ځای کې انډرلاین خو تاسو مخته ویلې څه ډول انډرلاین غواړئ او انډرلاین ته څه قسم رنګ غواړئ نو اوکې کې بس انډرلاین هماغه تاسو سره راشي لکه همدغه کمانډونه چې دلته تاسو ویلې په دې ځای کې د دې مجموعه ده همدلته دې ته پروګرام شوی همدلته جوړ شوي دي هلته خو فزیکلي تاسو سره ښکارېږي خو دلته داخل کې دې ته پروګرام شوی دی هر کمانډ همدې ځای نه تاسو سره کار کوي او دلته کې څه پکې لږ اضافي خبر هم شته دی نو ځکه دې برخه ته موږ مراجعه کوو راځو یو ځل ښه دې نه وروسته کې سټریټ تھرو خو تاسو ویلې چې لیکلو د پاسه داسې یو سټریټ رنګ لاین اچوي ډبل سټریټ نو هلته کې ډبل سټریټ نه و که نه نو دلته کې ډبل سټریټ تھرو هم شته دی او سوپر سکرپټ او سبسکرپټ تاسو هلته ویلې دلته شته دی تاسو سمال کیپس هلته ویلې دلته شته دی آل کیپس هلته تاسو ویلې شته دی هیډن هلته کې نو دي نه تاسو ټیکس هیډ کولی هم شئ داسې انتخاب کې هغه ټیکس هیډ شو ورک شو
لیکل هم کړي وي پاراګراف وغیره هم لیکلي وي یو حصه پکې غواړي چې هایډ یې کوي نو هایډ کولی هم شي ګورې دا یو ټکسټ دی زه غواړم هایډ یې کړم نو کنټرول الټ او اچ به کیبورډ نه پریس کوي ساري کنټرول شفټ او اچ کنټرول شفټ او اچ کنټرول الټ او اچ خو هایلایټر لپاره شارټکټ و خو سی ټي آر ال جمع اس اچ آی اف ټي جمع اچ تاسو ټکسټ څه کوي هایډ کوي یا هیډن کوي تاسو ته پنهانوي وګورئ دا یو ټکسټ داسې انتخاب کې یا خو شارټکټ نه ګټه واخلئ یا فن ته پسې راشي او دلته ټیک مارک واچوئ هغه به تاسو سره هایډ شي اوس که چیرې تاسو داسې طریقه کوئ چې ستاسو په ډاکومنټ کې دې څوک هیډنګ ونه شي کړلی که هایډ کوي تاسو به معلومیږي نو فایل ته به چیرته لاړ شي آپشنز ته به پسې لاړ شي او را به شي ډسپلی ته دلته به هیډن ته ټیک مارک واچوئ اوس هغه کوم ټکسټ چې هایډ شوي وي هغې لاندې به داسې انډرلاین شانته راشي ګورې هغې لاندې داسې انډرلاین مطلب دا ځای هایډ شوی دی نو بیرته به دا داسې انتخاب کې دا اوس هم هایډ دی هسې موقتي تاسو سره ښودل شوی دی نو دوباره غواړئ چې هیډن نه وباسئ فنډ ته به لاړ شي او ټیک مارک به ایسته کړي دا ټکس به تاسو سره نارمل شي ټکس به څه شي نارمل به شي ها اوس وګورئ دې ځای کې تاسو خپل څه سیټینګ کوئ فار ایگزامپل د ټکس فنډ سایز دې چې وي 14 دې وي بولډ دې وي او یو کالر تاسو غواړئ او دغه تغییرات چې مونږ دلته راوسته دا دې دایمي شي همیشه لپاره چې زه د ورډ پروګرام را خلاصوم لیکل پکې کوم فنډ سایز به 14 وي تاسو سره رنګ به دا رنګ وي او زه فار ایگزامپل غواړم چې ما سره د لیکل ټایم نیو رومانس کې وشي یا د کمبیریا کې وشي رومانس ها یا د ایریل وي نو دغه تغییرات که چیرته تاسو غواړئ چې دایمي کوي نو دوه قسمه دایمي کولی شئ ډیفالټ کولی شئ یو د عمدغه ډاکومنټ لپاره دا اوس چې کوم یو راخلاص دی او چې کله نوی ډاکومنټ راځي هغې کې دې هم دا تغییرات وي نو بیا خو به تاسو ته مسله جوړوي بیا چې کله نوي نوي ډیزاینونه جوړوئ هلته به تاسو نشئ جوړولی صحیح ده ښه نو ډیز ډاکومنټ وکې او بیا وکې صحیح شو تاسو سره دا څه شو دایمي شو خو صرف دې ډاکومنټ لپاره ما دا کار وکړي که بل ته لاړ شو هلته خبره نشته صحیح ده نو که د دې نیم ختموئ بیرته ختمولی شئ نارمل به کې تاسو څه به کې او دې ځینې به کلیر کې اوس نارمل هم تاسو سره کار نه کوي ولې چې د دې ډاکومنټ دا سټایل عمده مونږ نارمل جوړ کې همدې نارمل سټایل شو کوم ځینې مو کې د فنډ نه نو اوس به دا خپله جوړوئ که نه 11 دا به اټومیټیک کوي او زمونږ سره ایریل دی وي او بس دا ډیفالټ کوي اوکې بیرته نارمل شو بولډ هم پکې نه غواړم مې بولډ کوه نو دلته کې ریګولر یې کوي سر ډیفالټ یس اوکې صحیح ده نو زموږ سره اصلا مخکې چې کوم فنټ و هغه کالبري لایټ و نو تاسو هغه فنټ هم ورته څه کوي کالبري لایټ کې چینج یې کوي بس داسې خو دې کې غضب دا دی چې سرچینګ پکې نه کېږي ها بیا هم یو څو حروف ولیکي تاسو راشي کالبري لایټ او سر ډیفالټ اوکې بس سیټ شو تاسو دې باندې وپوهېدلئ ټیکسټ افیکټ مخکې تاسو ویلې او دلته کې لږ نور کار هم شته دی بس تاسو ته کوم تاسو ګریډینټ باندې پوه شوئ او سولیډ کالر باندې او تاسو وایئ چې یو ټیکسټ دی بیخي رنګ ونه لري نو فیلنګ یعنی نارمل رنګ دی ولري د ټیکسټ نارمل رنګ کوم یو دی بلیک دی بلیک دی وایټ نه دی نو نارمل کولی هم شي نه بس نه او دا خو وایټ شو ها وایټ باید نه وي که نه وایټ کې معلومیږي نه تاسو ته څه نو چې کله وایټ خو بیا به وروسته کې تاسو ته مسله جوړېږي چاته به پته هم نه لګېږي ګورې دا میوټریک شانتې دی چې دلته لیکل شوي که نه دی شوي پته نه لګېږي چاته که نه ته پسې کلیک هم کوه چاته پته نه لګېږي نو کنټرول ا ټول انتخاب کو فنډ ته راشه او څه طریقه وکړه ټیکس افیکټ ته راشه او بیا ټیکس فیل ته لاړ شه نه سولیډ فیل یې کړه یو رنګ ورک صحیح ده ټریک هم زده کړې که نه فنډ ته به صرف راشي پسې چېرته او دلته کې به ټیکس فیل کې نو فیل واخلي هغه به تاسو سره لیکل نه معلومیږي ګریډینټ خو تاسو ته کار وشو او آوټلاین باندې لږ درته کار کوم هم دلته سټاپو ځکه فنډ برخه باید ختم شي آوټلاین دغه لیکل چې کوم دي د دې شاوخوا ته زه یو رنګ راولم څه راولم رنګ شانته راولم
نو دې ته آوټلاین ویل کېږي. نو بلو خو زه نه غواړم بل کالر کې غواړم. نو ټیکس آوټلاین ته به راشم بلو نه بلکې داسې دې وي او دغه سایز لږ زره پسې کم کوي. ښه سایز څه کوي کم کوي. دې ځینې تاسو دا که غواړئ چې لږ زره ډبل راشي هغه آوټلاین هغه بیرون بارډر شانته چې لري نو هغې ته ویل کېږي. او راونډډنس کوئ که اوکې که اوکې داسې. اوس دومره هغې سایز غټ دی چې ټیکس ترېنه نه معلومیږي نو تاسو څه طریقه وکړئ لږ زره سایز یې کم کړئ د آوټلاین. نو دې نه خو کمېدی نه شي خو زه ګورم مسله چېرته ده. بیبل دام راونډ کا او دې ځای کې دا خو یو کالر دی. دام داسې دا به داسې واخلو پته به یې ولګېږي. اوس معلومیږي لږ خپله د ټیکس څه کالر دی. اوس ګوري زوم یې کې تاسو ته پته لګي. آوټلاین هغه سور رنګ چې مونږ ورکړي هغې ته ویل کېږي. صحیح ده. نو غټولی هم شي ورکوټی کولی شي. آوټلاین د ټایټل یعنې عنوان لپاره پکارېږي چې کله هم پرګراف تاسو لیکئ آوټلاین به نه ورکوئ. پرنټینګ کې تاسو سره صحیح نه راځي. نو آوټلاین کې تاسو د دوه کالرو نه هم کار اخیستلی شي چې هغې ته ګریډینټ ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي ګریډینټ.